हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई कि मां बाद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा खबरा औरेदा नुमातब सुमर फ़ायदा राकोल चे अल्लाह गुख्तल अगमर फ़ायदा बे राकोल सुमरा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक मजालिसों के चमाद अगोइन से औरीदिलियो न सुमरा फ़ायदा राकोल चे अल्लाह गुख्तल अगर फ़ायदा पे राकड़ेवा और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो खबरा माता अबू बकर सिद्दीक़ बयान करेवा अरे खबर रा करो और अबू बकर रिश्तिया वीली दी अबू बकर रिश्तिया वीलियो आ खबर दावा यानी दा खबर दा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खो मजलिस की तिम्मा पखपल न औरेदले अबू बकर दा और बिया अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा खबर माता कड़ी दा आ खबर असदा कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दस मुसलमान निश्ता कि वो गुनाह तीउशी गुनाह होना कीगी ठीक है मुसलमानानो ना मोंगना नारीना होना जनाना होना गुनाह होना बकीगी खुदा गुनाह होनो इलाज लाता खोले शेवेदे दासी मुसलमान निश्ता योजने वो जंबन कि गुनाहों की गुनाह थुम्मा यतवज़्ज़उ और याद गुनाह न पस तोबो बासी संग तोबो बासी लड़शी और दसुकी चौकी और दसुकी फयुसल्ली रकातैन और दसना पस दो रकाता मुंजुकी ثم يستغفر الله او بیا الله نه بخنه غواړي دا خپل جرم د خپل ګناه د بخنه غوښتل الله نه کوي ثم فيستغفر الله نه بخنه غواړي لذلك الذنب دغه ګناه مسلمان نه ګناه شو गुनाह न पस पदे तरीक़ा बांधे बखना हो वाड़ी और दसू की ठीक है और दस न पस दो रकाता मुंजू की और ब्याद मुंज न रस्तो बखना हो वाड़ी अल्लाह ना दुआ हो की बखना हो वाड़ी इल्ला गफर अल्लाह मगर मेहरबान अल्लाह रहमान रहीम अल्लाह गफ़ार सत्तार अल्लाह नगा बंदा तबखना होगी दुआ कबूल का दुआ सका कबूल का बखना गुख्तल दुआ दा पैसे गुख्तल दुआ दा बची गुख्तल दुआ दा मुश्किलात हल और आसानी गुख्तल दुआ दा د حاجتونو د ضرورتونو پورا کېدل غوښتل دعا ده د خپل ګناه معافي غوښتل دا هم څه ده دعا په دې طریقه باندې دعا وغواړي دا دعا الله قبلي د دعا د قبولو مطلب دا چې دغه قصور او دغه ګناه ورته الله معاف کوي دا احساس دی الله ټولو مسلمانانو سره پیدا کړي چې خپل ګناه راته ګناه ښکاره شي
او په ګناه باندې خپل ځان ملامت کو او د رحیم کریم مالک نه سمدستي بخښنه وغواړو سمدستي دا توبه ایستل استغفار ویل بخښنه غوښتل دا دعا ده څه ده او الله وعده کوي اجیب دعوت الداعی اذا دعان اجیب دعوت الداعی اذا دعان د دعا کوونکي دعا قبلهم خجل درې رکاوټونه دي د توبې ایستو لپاره درې الله دې ته بچ کړي یو رکاوټ دا دی چې توبه وباسم او څه وخت پس ثواب وباسم کله به وباسم ثواب وباسم ٹھیک شو لمونځ وخت کې به توبه وباسم روژه رانږدې ده روژه کې به توبه وباسم ٹھیک شو ګیره مې سپینه شي توبه وباسم سر مې سپین شي توبه وباسم وباسم توبه نه منکر نه یم خو لږ وخت پس سوف اتوب لږ وخت پس به توبه وباسم دا موږ لپاره د توبې نه لوی رکاوټ داسې کس ته مصوف وایي څه وایي ورته مصوف سوف اتوب جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هلک المصوفون دا څوک چې په توبه کې په توبې ایستو کې لم لیټ کوي دغه خلک برباد لم لیټ په توبه کې مه کوه توبه وباسه وړه ګناه ده او که لویه ګناه ده وړه ګناه ده که لویه سمدستي دا هغه چا خبره ده څوک چې ځان ګناهګار ګڼي توبه هغه څوک وباسي چاته چې خپله ګناه ښکاري دا د هغه چا باره کې خبره نه ده چاته چې خپله ګناه نه ښکاري او د ګناه احساس ورسره نشته ګناهګار زه نه یم دی ګناهګار زه نه یم صحیح دا د هغه چا خبره نه ده دا د هغه چا خبره کوم چاته چې خپل ځان ګناهګار ښکاري او په خپله ګناه باندې نظري خو دغه کس خو په دې بربادۍ کې ډېر مخکې دی چاته چې د خپله ګناه نه ښکاري چا سره چې د خپلې ګناه احساس نه الله دې داسې حالت نه وساتي برباد هغه چا ته پیغمبر علیه السلام وفرمایلو د هغه چا په شان کې خبر ورکوي هلک المصوفون ګناه ګڼي د توبې هم قایل دی توبه مو باسي خو په توبه ایستو کې لم لیټ کوي نو ورته لم لیټ وایي څه کوي مړه څه وخت پس به وباسم لږ مې پرېږده ورته لږ مې څه کړه ګناه ته پرېږده وباسم توبه نو دا کس دا حالت د تصویف دا د توبې لپاره رکاوټ دی ځوانان بوډاګان مالداران غریبانان نارینه زنانه دا ټول دی الله د دې شي نه بچ وساتي
د تصویف د بیماری نه دی الله مونږ بچ وساتي د تصویف بیماری دا راکې ده انا زه خو بلا ځوان یم توبه خو چېرته تللې نه ده مسلمان یم توبه منم خو لږ خو مې پرېږده العیاذ بالله دویم شی د توبې د ایستو نه د دې ګناهګار دپاره چې رکاوټ جوړېږي الله مو دې معاف کړي هغه د الله د رحمت نه ناامیدي ده څه ده د الله د لوی رحم او کرم نه ناامیدي ده شروع کې د یو بل باره کې وایو چې د توبه نه قبلېږي د فلاني توبه نه قبلېږي که د هر څومره توبې وباسي د هر څومره سجدې وکړي د هر څومره حجونه او عمرې وکړي د هر څومره روجې وساتي توبه نه قبلېږي شروع کې د بل باره کې وایو او بیا د شیطان د توبې د لارې بندولو لپاره خپل ځان ته مخه پیدا کړي مړه زه ډېر ګناهګار یم زما توبه نه قبلېږي ځان مه ستړی کوه زه ډېر ګناهګار یم زما توبه نه قبلېږي دا د الله د رحمت نه ناامیدي د توبې په لار کې رکاوټ شو داسې به نه وي داسې به نه وي توبه هم د ګناهګارانو الله قبلوي چا قبلوي د ګناهګارانو ټیک شو که نه پام کوه دا خو بل طرف ته بوځي د الله د رحمت نه ناامیدي دا خو د شیطان اشنایي طرف ته بوځي د دشمن دوستی او ورورولۍ طرف ته دې بوځي دغه کم بخت نه امیده دی تا هم نه امیده کوي خبره پوه شوې الله وایي یا عبادي الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله یا عبادي الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله ډېر خوږ اواز ګناهګارانو ته کوي چا ته ګناهګارانو ته ظالمانو ته اسراف کولو والو ته زور ظلم زیاتی کولو والو ته نافرمانی کولو والو ته څنګه اواز کوي او زما بندګانو او زما بندګانو خو ورسره یو صفت زیاتی کومو بندگانو هغه بندگانو چې ځان سره زیاتی کړي ما سره زیاتی نه کړي او زما هغه بندگانو چې ځان سره زیاتی کړي سوی الله سوی دا مهربان الله لا تقنطوا من رحمة الله دا الله د رحمت نه امید نشي راځي دا الله د رحمت نه امید نشي دا الله د لوی رحمت امید سره را روان شه توبه وباسه بخښنه وغواړه معاف کوم دویم شی دویم لوی رکاوټ د ګناهګار د توبې لپاره څه دی ناامیدي موږ ټول مسلمانان د الله د ناامیدۍ نه بچ کړي د دې ګناه نه دې الله بچ کړي دا هم ګناه ده ټیک شو څه ده ناامیدي ګناه ده او دې ګناه ده بلې ګناه د معافۍ لار را باندې بنده کړه ټیک شو دریم رکاوټ دا په دې دواړو کې بیا آسان دی موږ ته بدقسمتو ته هغه دا چې د الله په فیصله باندې اعتراض کوو د الله په فیصله باندې اعتراض کوو د الله فیصله باندې تهمت لګو الله فیصله باندې تاسو وایي داسې به هم څوک وي چې د الله په فیصله اعتراض لري
دا د مسلمان خبره درته کوم. د چا خبره؟ مسلمان. داسې به هم څوک وي چې د الله په فیصله د الله په قضا باندې تهمت لګوي، نو په خپله فیصله وکړو. ګناه نه پس دا ګناهګار وایي، ګناه نه پس دا ګناهګار وایي چې دا ما ته لیکلې شوې وه. څه وه؟ دا ما لپاره دا ګناه. ولې ته تقدیر نه منې، قضا نه منې؟ چې منې ما دپاره لیکلې شوې وه، چې لیکلې شوې ده توبې څه ضرورت دی مړه. توبه سره وباسو. الیاذ بالله، الیاذ بالله. دا درېیم رکاوټ. دا څه ده؟ شته دا کیسې په موږ کې که نشته؟ نه، لیکلې شوي وو. څه وه؟ لیکلې شوي وو. لیکلې شوي وه. خو دې وخت کې د ګناهګار دپاره د ګناه د ارتکاب نه پس، د ګناه کولو او د مجرم جوړېدو نه پس د تقدیر سهارا اخیستل او داسې ویل چې دا ما دپاره لیکلې شوی، دا د الله په فیصله باندې تهمت لګول دي. څه دي؟ الله په قضا مونږ وایو که نه، د الله قضا او د الله قدر بدنامول دي. مسلمان داسې نه کوي. نیکبخته توبه وباسه. څه وکړه؟ توبه وباسه. کله چې تا باندې داسې حالت راشي چې هغه حالت ته نه خوښې، هغې ته ته مصیبت وې، هغې ته ته پریشاني وې، هغې ته ته غم وې. ټیک شو؟ راځي داسې حالت که نه راځي؟ کوم حالت چې په تا باندې راغو چې هغه حالت تا ته پسند نه دی، ته یې پریشانه کړي، ته ورته اوس غم وې، ته ورته پریشاني وې، ته ورته مصیبت وې، دغه وخت کې اوس ته د تقدیر سهاره وکړه چې ګټه وکړي. تقدیر سهاره وکړه چې څه وکړي؟ داسې ووایه چې زما د پیدایش نه مخکې دا مصیبت او دا غم او دا پریشانی مالی ده که جانی ده که خاندانی ده که وطنی ده، دا ما دپاره لیکلې شوې وه. څه وه؟ ما دپاره لیکلې شوې وه، مقرر ټایم باندې ښکاره شوه، نه یو سیکنډ مخکې ښکاره شوې ده، نه یو سیکنډ وروسته ښکاره شوې ده. دا فیصله لیکلې شوې فیصله. قادر مطلق الله په خپل وخت ښکاره کړه. ماله څه چونو چې را پکې پکار ده، ماله منل پکار دي، غاړه یې ښودل پکار دي. نو ګټه دې وکړه. څه یې وکړه؟ په دغه فیصله باندې چې ته راضي شوې که نه، او ځکه راضي شوې چې د تقدیر سهاره دې واخیسته. تقدیر دا اوس تقدیر باندې اعتراض نه دی، تقدیر باندې تهمت لګول نه دي، قضا باندې بدګماني کول نه دي، دا په قضا باندې د راضي کېدو لار ده. نو ګټه دې وکړه. دا مصیبت د دې نوم دی که نه؟ زما په خیال هر مصیبت او د هر آفت مقصد دا دی چې تا ته الله یو نعمت درکړی دی او بیا دا په مقرر وخت باندې واپس کړو. بس څه یې درکړي؟ یو مهرباني در سره کړې ده. مونږ سره د مهربانۍ هر شکل چې دی هغه د الله د طرفه دی. د خوشحالۍ هر شکل د الله د طرفه مهرباني ده. بیا غم او پریشانی مونږ دې ته وایو چې الله خپل مقرر وخت باندې هغه نعمت واپس کړي. مالک دی، هغه نعمت چې کړي واپس کړي. نو چې مالک خپل نعمت واپس کړه او دا واپس شي، ما د خپل ځان لپاره خیر وګڼلو او په دې واپسۍ ته مې
قضا او قدر وي چې دا ما دپاره لیکلي شوي او مقرر وخت کې الله پاک ښکاره کړه، نو ما ته به پې د آخرت اجرونه او ثوابونه او ګټې راکوي او خوشحالۍ به راکوي. د نعمت راکولو کې را سره وعده ده که تا پې شکر ادا که زه به درنه خوشحاله شم، ثواب به درکم، خیر به درکم. او د نعمت واپس کولو کې هم ما سره وعده ده که تا پې صبر وکړو زه به تا خوشحاله کړم. نو دا په قضا او قدر باندې اعتراض نه دی، دا د قضا او د قدر تسلیمول دي. او دلته به ګټه کوو چې د مصیبت او د پریشانۍ په وخت کې، د غم په وخت کې مسلمان به حیثیت مسلمان دا د الله فیصله وګڼي او دا ووایي چې دا فیصله مخکې لیکلې شوې وه، ما نه پټه ساتلې شوې وه، مقرر وخت باندې ښکاره شوه، دې دپاره ښکاره شوه چې ما ته پې خیر راکوي. څه راکوي؟ خیر راکوي. نو بس خو د ګناه په وخت کې مې که داسې وکړو، او مې که نافرماني، او مې که بغاوت او شرارت، ټیک شوه، او بیا څه ویم چې دا ما دپاره لیکلی شوی او ملا صاحب اوس راته د توبې مه وایه، د توبې ونه وایې، دا خو ما دپاره لیکلی شوی، ولې ته تقدیر نه منې، تقدیر نه منکر یې. نو دا دی اوس په تقدیر اعتراض وکړو. څه دی وکړو؟ بس اسانه خبره ده. او د تقدیر باندې او د الله په لیک باندې دی تهمت ولګو، ولې ته د دې ګناه سره مجبور یې، د ګناه کولو سره ته مجبور شوی، ستا لاس تړلی شوی دی، ستا سترګې ګنډلې شوي دي، ستا ژبه ګونګۍ شوې ده، خبره پوه شوې، ستا غوږونه کاڼې شوي دي او بیا در باندې دا ګناه شوې ده. څنګه چل دی؟ دا یو خبر هم نشته. ګناه کولو والا په دې ګناه مجبور نه دی، ګناه کولو والا په دې ګناه مجبور نه دی، ته خو با اختیار یې. نو ستا اوس د دې ګناه نه پس دا خبره کول چې دا ما دپاره لیکلې شوې وه، دا په دې قضا باندې او د الله په فیصله باندې تهمت لګول دي. دا تا دپاره د توبې نه لوی رکاوټ دی. په سر یې موړ کې څه کې، په سر یې موړ کې ګرځوس، راشه د دې ګناه نه توبه وباسه چې دا نه څه دی، دا ما دپاره لیکلې شوی، دا بله ګناه، دا ګناه د پاسه ګناه ده، ګناه د پاسه چې دا ما دپاره لیکلې شوې وه، زه څنګه توبه وباسم؟ الیاذ بالله. او ما درته ووایي چې په دې دریو واړو رکاوټونو کې دا آسان رکاوټ دی، دا یو آسانه خبره ده. دې خلکو ته شیطان ښایسته کړې ده، دې خلکو ته، دې ګناهګارانو ته او دې زناورو ته دا خبره شیطان ښایسته کړه. مړه دا لیکلې شوې وه، زه مزه یې کوه، سپین باز یې، څه چې دې خوښ یا کوه، دا لیکلې شوي دي. داسې ځان ستړی کوي دا مولیان، پوه شوې، هسې ځان نه ستړی کوي، دا لوی رکاوټ دی، لوی رکاوټ. د مسلمانانو په عملونو کې بهتر عمل یو حدیث نه معلومیږي، هم د ابن کثیر روایت دی، جهاد فی سبیل الله. او بیا د مسلمانانو په عملونو کې بهتر عمل صبر او سماحت. او دریم نمبر د مسلمانانو په عملونو کې بهتر عمل، آسان بهتر عمل د الله په قضا او قدر باندې تهمت او اعتراض نه کول. الله په لار کې جهاد او ډېر ګران کار دی، هغه چاته آسان دی، چاته چې الله آسان کړي. او دغه رنګې صبر کول دا هم لږ ګران دی، ټیک شو که نه، صبر او سماحت. خو بیا هم د جهاد فی سبیل الله په نسبت آسان دی. او بیا د دین هم آسان ترک تهمت د الله په قضا او قدر باندې، د الله قضا باندې اعتراض مه کوه، الله په فیصله اعتراض مه کوه. داسې مه وایه چې دا زما ګناه ما ته لیکلې شوې وه،
په دې وخت کې سمدستي راځه او توبه وباسه، په هغه طریقه باندې توبه وباسه کومه طریقه چې رؤوف او رحیم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د توبې ایستو دپاره موږ ته ښودلې ده. سمدستي وړه ګناه ده که لویه ګناه ده لاړ شه اودس وکړه هر ځای کې چې ټیک شو اودس وکړه. دا ضروري نه ده چې جومات ته به ځې د 2 رکعته لمونځ دپاره، دکان کې، دفتر کې، په پټي کې، په خپل کور کې، هر چېرته چې لم لیټ مه کوه، لاړ شه اودس وکړه او د اودس نه پس 2 رکعته لمونځ وکړه او 2 رکعته لمونځ نه پس الله نه وغواړه چې الله د ملامتې کار نه وشو، د ملامتې خبره نه وشوه، ملامتې خبره مې په ژبه وکړه، د ملامتې کار مې په سترګو وکړو، د ملامتې د خبرې اورېدل مې په غوږونو وکړو، زه معافي غواړم ما معاف کړه. دا سوال دی او دا دعا ده، قسم دی چې الله دې معاف کوي، قسم دی چې الله دې معاف کوي. خو که ته وې چې نه نه یاره سبا هم شته که نه، سبا هم شته او بوډاپه هم شته او دا وې چې دا دنیا چې دی که نه څنګه وایي دا په امید خوړی شي، دا دنیا په امید خوړی شي او دا چل دی او هغه چل دی. نو ګورې دا لوی رکاوټ دی د توبې دپاره، لوی رکاوټ دی د توبې دپاره. الله دې زموږ د مسلمانانو او د ګناهونو ترمنځ دا 3 واړه رکاوټونه خپل فضل سره ختم کړي. دا څه کیسې چې موږ ورسره مخامخ یو که نه، زه د دې وطن مسلمان ورسره مخ یم او که د عالم اسلام مسلمان ورسره مخ دی، خفه کېږو به نه. د هغې وجه هم دا ده، د هغې وجه هم دا ده چې زمونږ او زمونږ د ګناهونو ترمنځ دا 3 رکاوټونه دي، د چا 1 دی او د چا 2 دی او د چا 3 واړه دي. ټیک شو؟ چا ته اړو خپل ځان ګناهګار نه ښکاري، وایي ګناهګار خو دا بل سرکوزه دی، ما څه کړي دي، راځه چې سره کینو چې دی ډېر ګناهګار دی که زه. وړه ګناه ده که لویه ګناه ده، پټه ګناه ده که ښکاره ګناه ده، عمد ګناه ده که خطا ګناه ده، هغه ګناه ده چې زه سترګې مې کلکې کړي دي کومې، او که هغه ګناه ده چې سترګې مې پټې کړي دي کومې، او که هغه ګناه ده چې ما ته پکې ثوابونه ښکاري او کومې، د دې هرې ګناه نه به توبه وباسم، د هرې ګناه نه به توبه وباسم او خپل ځان به ملامته کوم، د بل د ملامت انتظار به نه کوم. پوه شو؟ دا رکاوټونه چې پیدا شي که نه، نو بیا دا وایم چې مړه مې که نو پړه مې که، څه وایم؟ هسې وایم که نه، مړه مې که نو ته ما ملامته که، بیا مې دا غوږ غوڅ که، ته وایي ما ملامته که، بیا مې غوږ غوڅ که، بیا چې څه راسره کې هغه وکړه. داسې خبره نه ده، د بل د ملامت انتظار به نه کوم، د خپل جرم په حواله خپل ځان به په خپله سمدستي ملامته کوم. ته ګوره چې دا مسلې حل کېږي که نه کېږي. پوه شو که نه؟ وطني مسلې دي او که آفاقي مسلې دي، دا ټولې مسلې به انشاءالله انشاءالله رښتینې توبې سره حل کېږي او رښتینې توبه به مسلمان ګناهګار ته هله نصیب کېږي چې په دې 3 رکاوټونو کې 1 رکاوټ هم نه، نه د الله د رحمت نه ناامیدي وي، نه د الله په فیصله باندې اعتراض وي، او نه په توبه کې لم لیټ وي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. الله زموږ واړه ګناهونه، زموږ لوی ګناهونه، زموږ پټ ګناهونه، زموږ ښکاره ګناهونه، زموږ عمد ګناهونه، زموږ خطا ګناهونه، زموږ هغه ګناهونه چې سترګې مو کلکې کړي دي کوو یې، زموږ هغه ګناهونه چې سترګې مو پټې کړي دي کوو یې، زموږ هغه ګناهونه چې موږ ته پکې ثوابونه ښکاري، الله ټول معاف کړه، الله ټول معاف کړه.
الله د امت مسلمه د معاملاتو په لار کې د امت مسلمه د اخلاقیاتو په لار کې د امت مسلمه د عبادتو په لار کې څومره رکاوټونه راغلي دي او راځي، الله زموږ د ګناهونو شامت دی، الله زموږ قصور زموږ ګناه موږ ته معاف کا او دا رکاوټونه ختم کړه. صلی الله تعالی علی خیر خلقه.